خاص کر زمنګ د زړه نه دا دعا ده چې د مسافرونه د مسافری د مرګ او د بیماری نه وساتي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ایتمخانه د عمر رضی اللہ عنہ په نوې بلډینګ کې ولاړ یم. د دې زګینه ز خپل مسافرونو ته کوم چې د دین اسلام د سر بلندۍ لپاره په بارډرونو باندې پراتی دي، هغې ته کوم په دې ملک کې دن نه دي، ملک نه بهر دي، سونه مسلمانان چې دي کوم ملک کې چې دي چې زمونږ غږ اوري. خاص کر د ایتمخانه دار عمر رضی اللہ عنہ 2,18,000 فالوورس چې کوم دي، هغې ته د مینه محبت نه ډک سلامونه. ستاسو قربانۍ د الله قبول کړي، ستاسو اخترونه د الله د برکت نه نورم ډک کړي، او چا کوم چې په حجونو کې د الله دی حجونه قبول او منظور کړي په خپل دربار کې. ستاسو د تعاون برکت ته چې د ایتمخانه دار عمر رضی اللہ عنہ زیر اهتمام نن د بهترین بلډنګ هم روان دی، نوې بلډنګ چې د 215 کمرو بلډنګ دی الحمدلله. او د ایتمخانه دار عمر رضی اللہ عنہ زیر اهتمام دا ځل 900 ماشومانو ته کپڑے، پیزار، خوراک، سکاک، د اختر خرچه دا میلاو شو. دا وړه خبره نه ده، 900 هغه بے سهاره چې هغه کونډې دي، یتیمان دي، شلیان ګډیان دي، اکثر پکې یتیمان دي، هغه ته کپڑے پیزار میلاو شو. دومره غټ بازار مونږ لګولیو چې هغه ته مونږ نوم ورکړو سوق الخدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنها. د خدیجه الکبرى په نوم باندې ولا مونږ د بازار نوم ورکو. درته ستاسو د برکتو، ستاسو غټ تعاون زمونږ سردار چې کومې دعاګانې تاسو مونږ ته کوئ په کمنټس کې کوئ، تاسو مونږ ته دعاګانې په مونږ پسې شاته غټ طاقت دا ستاسو دعاګانې دي. چا د 2 روپۍ تعاون کړی، د 1.5 کړی، الله دې د نبیل سم د ملګرتیا ذریعہ وګرځي، او الله رب عزت دې زمونږ او ستاسو د آخرت د کامیابۍ او کامرانۍ ذریعہ وګرځي، د دنیا د کامیابۍ ذریعہ دې الله وګرځي. خاص کر په دې موقع باندې زمونږ کوم خادمان کفیلان دي په هر ځای کې چې دي، هغه په کم انداز کې زمونږ سره تعاون کړی، د 2 روپۍ کړی، د 1.5 کړی، چا ته دعوت ورکړی دی، په کم انداز کې چې د مینې محبت اظهار کړی دی. زمونږ د زړه نه دعا ده چې الله دې داغه مسافرونو مخرنا کی، داغه د خپل علمی عملی تعمیری ضرورتونه الله د غیب د خزانو پوره کی. د مسافرونو چې کوم مشکلات دي، د کفیل سره څه قسم مسلې مسائل دي، الله دې په خپل قدرتونو حل کی. څوک بیماران دي، الله دې شفای کامل اجل ورکی. چا باندې قرضونه دي، الله دې بندوبست وکي. خاص کر زمونږ د زړه نه دا دعا ده چې الله دې مسافرونه د مسافرۍ د مرګ او د بیماری نه وساتي. ستاسو د تعاون کولو یو جهان مننه. چا پرون اختر کړی زمونږ مسافرونو، زمونږ پاکستان کې نن اختر دی، ستاسو اخترونه دي الله قبول کړي. په مسافرۍ کې دي الله تاسو ته د زړونو اطمینان نصیب کړي، تاسو د خپل خپلوانو لرې، زمونږ نه تاسو لرې خو زمونږ زړه ته نږدې. مونږ ټولې دعاګانې هم تاسو ته کوو، الله دې ستاسو په حال باندې رحم وکړي. د ټولو مسلمانانو په ټولو دنیا کې کم ځای کې دي، په کم انداز کې دي، که څوک مظلومان دي، الله دې مظلومانو مدد او نصرت وکړي. کم چیرته د دین اسلام د سر بلندۍ لپاره برسره پیکار دي، الله دې هغې ته کامیابي او کامرانۍ نصیب کړي. کم چیرته د ظالمانو په جیلونو کې دي، الله دې د عزت رهاین نصیب کړي. د ملک پاکستان سمیت د ټول اسلامي نړۍ د دې د محافظینو د الله حفاظت وکړي. جزاکم الله خیر. یو ځل بیا تاسو ته د غټ اختر مبارکۍ. جزاکم الله.